بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم خراغ لاست غواړم نن په دوه موضوع باندې تاسو سره بحث وکم هغه دا چې څنګه کولی شئ تاسو خپل ریکاوري ایمیل ادرس او خپل ریکاوري فون نمبر چې ستاسو په ایمیل کې ثبت هغه را بدل کړئ. نو کیدای شي تاسو نه څوک سوال وکړي چې ولې دا کار موږ کوو. ګوري مونږ په مخکې درس کې وویل چې که چیرې زما د ایمیل ادرس پاسورډ یاده وځي او یا زما ایمیل ادرس څوک حق کړي زه کولی شم په هغه ریکاوري ایمیل ادرس باندې او په هغه ریکاوري فون نمبر باندې چې ما هلته په خپل ایمیل کې اټ کړی دوباره هغه ایمیل لاسته راوړمه پاسورډ یې بدل کړم. نو زیاتره وخت هغه دوستان چې په د ایمیل په جوړولو باندې نه پوهیږي هغوی د بل چا نه خواهش کوي چې هغوی ته یو ایمیل ادرس جوړ کړي. چې کله تاسو ته بل څوک ایمیل ادرس جوړوئ په د ریکاوري ایمیل ادرس او د ریکاوري فون نمبر په ځای باندې هغه کس خپل ایمیل ادرس او خپل فون نمبر اټ کوي. نو که چیرې هغه کس سبا تاسو سره وران شي یا هغه کس تاسو نه پیژنئ یا ستاسو د ایمیل ادرس پاسورډ بدل شي نو تاسو اول مجبور هغه کس ځان ته پیدا کړئ که هغه کس نه وي خو دا خو یو مشکل شو. بل هغه کس که تاسو سره خلاف شي یا وران شي هغه کولی شي هر دقه ستاسو د ایمیل ادرس پاسورډ چینج کړي. او که چیرې تاسو بیا په خپل ایمیل ادرس باندې فیسبوک جوړ کړئ نو هغه کس ډیر په اسانۍ باندې کولی شي ستاسو اول د ایمیل پاسورډ چینج کړي او د هغه نه وروسته لاړ شي ستاسو د فیسبوک پاسورډ چینج کړي چې دا یو ډیر غټ مشکل دی. نو ښه خبره دا ده چې تاسو همیشه خپل ایمیل چک کړئ چې ستاسو په ایمیل کې ریکاوري فون نمبر د چا دی او ریکاوري ایمیل ادرس د چا دی که خپل مې ښه ترخه او که د بل چا هغه بدل کړئ. نو نن غواړم په دې باندې تاسو ته کار وکړم. نو د دې دپاره زه بیا راځم ګوګل کروم خلاصوم او په دې ادرس بار کې لیکم www.gmail.com او انټر کلیک کوم. غواړم خپل ایمیل ته بیرته داخل شم. نو موږ سره د جیمیل اصلي صفحه راخلاصیږي دا خلاص شوه او زما ایمیل ادرس هم دقه دی بالکل دا خلاص شوم او پاسورډ به ورته ولیکم چې پاسورډ زموږ چې یو افغانستان 8123 او هغه نه وروسته به په نیکسټ باندې کلیک کوم. چې کله م په نیکسټ کلیک کوم ماته وایي ستا پاسورډ به غلط شوی دی افغانستان سوري پاسورډ مو ته غلط ولیکو افغانستان 8123 او بیا نیکسټ باندې کلیک کوم. ګوره که چیرې تاسو پاسورډ غلط ولیکئ مخکې نه ځي ګوره تاسو متوجه سری خبر ده. نو پاسورډ هم باید همیشه په یاد وي او ډیر یو منظم ځي کې تاسو پاسورډ خپل ولیکئ چې څوک پرې پوه نه شي چې دا پاسورډ ستاسو د جیمیل دی. نو دا دی زه جیمیل خپل جیمیل ادرس ته داخل شوم او زما جیمیل را خلاص شو. نو که چیرې غواړئ تاسو خپل ریکاوري ایمیل ادرس او ریکاوري فون نمبر چینج کړئ یا هغه وګورئ د دې موضوع دپاره زه دوباره راځم کم ځي ته دې پروفایل اپشن ته دلته که تاسو پام کړی دغه ځای په نوم د ګوګل اکاونټ یاد دی په دې باندې کلیک کوم او هغه نه وروسته بیا راځم ګوګل اکاونټ ته عکس ګوره که تاسو پام کړئ زموږ عکس بدل شوی دی اوس چې زه د جیمیل د طریق نه چا سره چاټ کوم چا ته ایمیل لیږم نو زما ته عکس به هلته عکس ته ځي. راځم بیا څه کوم ګوګل اکاونټ باندې کلیک کوم. ګوګل اکاونټ باندې که تاسو پام کړئ مخکې موږ کلیک کړو اوس بیا هم زه دلته راځم دلته چې راغلئ دوباره زه چېرته راځم ساین ان سیکیورټي بخش ته راځم. دې ځای کې تاسو لاندې راشئ وګورئ موږ سره یو آپشن دی په نوم د اکاونټ ریکاوري آپشن یو ریکاوري ایمیل ادرس دی او یو ریکاوري فون نمبر دی. وګورئ تاسو دا زما دلته ریکاوري ایمیل ادرس زما چې دی m.islam.safair@gmail.com زما خپل ایمیل دی او لاندې که تاسو پام کړئ زما ریکاوري فون نمبر هم زما خپل فون نمبر دی. نو اوس هیڅ مشکل نشته دی بل څوک نشي کولی زما ایمیل ادرس ته لاسرسی پیدا کړي یا زما د ایمیل ادرس پاسورډ چینج کړي. نو که چیرې تاسو وغواړئ انکیس دا د بل چا وي تاسو وغواړئ دا بدل کړئ نو زه څه کوم راځم په دې همدغه ایمیل ادرس باندې کلیک کړئ. چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړو یو بله صفحه خلاصیږي بیا وګورئ جیمیل د جیمیل خلک وایي د جیمیل سیکیورټي ډیره قوي ده. نو دا دې دپاره وایي چې تاسو وګورئ هر ځای کې چې تاسو تغییرات راوړئ تاسو نه اصلي پاسورډ د جیمیل یو دفعه غواړي کنفرمیشن غواړي داسې نه شي چې بل څوک راشي او دا کار وکړي. نو که بل څوک راشي بیا پاسورډ په یاد نه دی نو نشي کولی دا کار. نو زما پاسورډ په یاد دی دا د پاسورډ مو ته ولیکو نیکسټ باندې مې کلیک. نو چې کله زه په نیکسټ باندې کلیک کوم وګورئ تاسو ما سره هغه ریکاوري ایمیل ادرس څخه راغله او زه اوس کولی شم
د دې توانایي لرم چې د دې دغه ایمیل ادرس بدل کړم. نو دا ایمیل ادرس که چیرې غلطي دغه پنسل غونې یا قلم غونې نښه چې دا د ایډیټ په نوم باندې یادیږي، په دې باندې کلک کړئ چې تاسو دا کله کلک کړئ نو تاسو دلته کولی شئ دا پاکئ او د دې په ځای باندې خپل هغه بل ریکاوري ایمیل ادرس چې تاسو پورې تعلق لري هغه ولیکئ. مثلا زه راځم لیکم m.islam.safai@hotmail.com، دا ایمیل ادرس مې ورته ولیکم او هغه نه وروسته څه کوم ڈن کلک کوم. چې کله ڈن تاسو کلک کړئ ستاسو ایمیل ادرس به دلته چینج شي او دلته ماته یو آپشن هم راکړه ریکاوري ایمیل اپډیټیډ. دن وروسته بیا نیکسٹ باندې بیک باندې کلک کوم، دا آپشن په نوم د بیک یادیږي چې مخکې ما په کلک وکړو. که چیرې غواړئ فون نمبر بدل کړئ، ګورئ لکه څنګه چې ما ایمیل ادرس بدل کړو په ایمیل باندې مې کلک وکړو دغسې په فون باندې چې زه کله کلک وکړم نو بیا ما نه یو پیره پاسورډ غواړي د کنفرمیشن په خاطر باندې، زه بیا هغه خپل د ایمیل پاسورډ لیکم او بیا نیکسٹ کلک کوم. نو چې کله زما ایمیل ادرس پاسورډ صحیح د هغه نه وروسته زه کولی شم، ګورئ دلته ماته هغه آپشن راغی که چیرې غواړئ دا تلیفون شماره بیخي ډیلیټ کړي د بل چا دا په ډیلیټ باندې کلک، خپل تلیفون شماره نه لري، او که غواړئ چې نه دا بدله کړي اپډیټ کړي په دې ایډیټ باندې کلک کړه دا تلیفون شماره زه ګوره ختموم او د دې په ځای مې خپل بله تلیفون شماره چې ده هغه اډ کوم. دا مې اډ کړه، نیکسټ مې کلک کړه او ماته وایي چې دې دپاره چې دا کنفرم شي تا ته مونږ یو کوډ لیکو او هغه کوډ به مونږ ته راکړي، ځکه داسې نه شي چې د بل چا تلیفون شماره هلته اډ نه کړي. زه ورته وایم چې ګیټ کوډ، چې کله ګیټ کوډ باندې کلک کړم زما تلیفون ته به کوډ راشي او دا شماره به ما سره څه شي سب شي. نو زه ګیټ کوډ باندې کلک کوم. دوستانو زما په تلیفون کې لږ زره ستونزه ده، نو په دې خاطر باندې اوس چارج نشته پکې، نو په دې خاطر باندې زه نشم کولی کوډ دلته ولیکم. نو کوډ زما تلیفون ته راغلی، نو هغه کوډ چې کله تاسو دلته ولیکئ او بیا هغه نه وروسته ویریفای کلک کړئ نو دا نوې شماره به ستاسو په ایمیل ادرس کې څه شي په حیث د ریکاوري ایمیل ادرس دلته ثبت شي. زه څه کوم، دا کینسل کوم. چې کله مې کینسل کړه زما پخوانۍ شماره دلته په حیث د ریکاوري ایمیل ادرس دلته ما سره پرته ده او ثبت شوې ده. نو دا موږ سره د ریکاوري فون نمبر او د ریکاوري ایمیل ادرس د بدلولو طریقه چې څنګه تاسو دا کار کولی شئ. دا زموږ د نن ورځې درس.